دي تیر هفته کې دوه غټ واقعات شوي دي چې په هغې خبره کول غواړو. انشاءالله یو د کفارو بدبختو د تعصب د تنګ نظرۍ او وخت په وخت داسې غیر انساني او غیر مهذب حرکات مخې ته راځي. هغه کافر چې خلکو ته د دروغو سبقونه ورکوي چې د انسانیت ډېر قدر پکار دی او انساني حقوق کله وایي د ښځو حقوق د ټول نه زیاته ښځه هلته ذلیله ده. څومره ذلیله چې په مغرب او په یورپ کې ده ښځه دا یو حقیقت دی چې دا په مخ د ځمکه په موجوده وخت کې په هېڅ ځای کې نه ده. او څومره چې یو انسان دینداره دی او مسلمان دی حقیقی او غیرتی دی څومره چې په دې کور کې زنانه محفوظه ده دومره په یو ځای کې نه ده محفوظه. په کور کې دن نه د دروازې دن نه دی ته خپل حق ملاویږي. نو د کفارو د تعصب او د تنګ نظرۍ دا حال دی چې په ظاهره کې دنیا کې د هغوی سره ټکنالوجي هم ده ظاهره کې طاقتونه هم د هغوی سره ښکاري خو بیا هم دومره پریشانه دي دومره واورو پار خطا دی چې کله د قرآن کریم توهین کوي کله زموږ د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم توهین کوي فلمونه جوړوي خاکې جوړوي کله د اسلام خلاف مختلف پراپیګنډې کوي. خو بل طرف ته موږ مسلمانانو ته وګوره الحمدلله موږ ته اسلام دا تعلیم نه دی راکړی. تاسو به چرته په دې اسلامي تاریخ کې څه د پاسه څوارلس سوه کاله او څه کم پنځلس سوه کاله پنځلس سوه کالو ته زموږ تاریخ ورسېده تقریبا په دې کې به تاسو دا ونه ګورئ چې نعوذ بالله یو مسلمان با کم نبی ته کنزل کړي دا شته نه. نو موږ د موسی علیه الصلاة والسلام توهین کول برداشت کولې نشو توهین کول خو لرې خبره ده. او نه موږ د سیدنا عیسی علیه الصلاة والسلام توهین برداشت کولی شو کول خو ډېره لرې خبره ده. دغه رنګه هر یو نبی الله رالېږلی دی نو چې موږ یې نوم اخلو موږ وایو علیه الصلاة والسلام په دې دې د الله طرف نه صلاة او سلام وي. دا اخلاق موږ ته زمون دی کتاب قرآن را خودلی چې د پیغمبرانو ډیر احترام کوي او په ټول ایمان راوړي لا نفرق بین احد من رسله. دا اعلان زما د نبی او دا اعلان ما او تا ته را خودلی چې ته به دقه سوې چې لا نفرق بین احد من رسله د ټولو پیغمبرانو په منځ کې موږ تفریق نه کوو. مطلب دا تفریق پکې نه کوو جداوالی چې نعوذ بالله دا یو منو دا بل نه منو داسې به نه ټول منو. په هر زمانه کې چې الله سبحانه وتعالى کوم پیغمبر رالېږلی دی رسالت یې ورکړی دی دا ډېر لوی منصب دی د انسانیت د تعلیماتو دپاره د انسانیت د تربیت دپاره د انسانیت د هدایت دپاره هغه ته څه احکام ښودلي دي بهترینې لارې ورته ښودلي دي او د نبی د خپل مشن هغه ادا کړی دی. موږ به د ده احترام کوو او د نوم سره به ورله علیه الصلاة والسلام وایو. دا موږ ته زموږ دی قرآن دا تعلیم راکړی دی زموږ نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته دا تعلیم راکړی دی چې ټولو پیغمبرانو ته خپل ورونه ویلي دي آدم علیه السلام ته به پلار ویلو او نور پیغمبرانو ته به ورونه ویلو دا زموږ ورونه دي لکه د پیغمبرانو مینځ کې هغه مینه محبت د ورورولۍ په شانته ده. الله رب العالمین زموږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ته داسې صفات ورکړل چې مخکنو پیغمبرانو ته نه ورکړي او دی امت ته الله رب العالمین داسې فضیلتونه ورکړل چې مخکنو امتونو ته نه ورکړي په هغه خصوصیاتو کې چې هغه ډیر دي او هغه طرف ته زه نه ځم او هغه موضوع نن زمانه ده. یو خصوصیت دا قرآن دی دا کوم کتاب چې زموږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ته میلاو شوی دی قرآن کریم دا سی کتاب مخکنو انبیای کرامو علیهم الصلاة والسلام تا په دې انداز نه دی ورکړی شوی ځکه چې د مخکنو کتابونو په باره کې الله رب العالمین فرمایي چې د هغه دور پیغمبرانو ته او بیا د پیغمبرانو نه بعد مې علماو ته دا ذمواري ورکړې وه چې دغه کتاب څه وکوي حفاظت یې وکوي.
خو زمون د دې قران کریم په باره کې الله تعالی په خپل سو واخستا په خپل زمواري واخستا ان نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون الله رب العالمين فرمای یقینا منګ دا ذکر او دا نصيحت نازل کړی دی دا قران او من بخامخه د دې حفاظت کول کیو د دې مخ کې د هیڅ آسماني کتاب زمواري الله رب العالمين دا سينه واخست په دې وجه باندې نن په هغه دور کې چې دا قران به نازلې دم کفار حیران چې دې مقابله څنګه وکړي شو کوله بل دا دا چې د مکه مشرکان او ټول عرب ته پته و چې دا خو هغه نبی دی چې امید دی لیکل لستل نه دی زده په ماو تا کې چې لیکل لستل نه زده ان پړ یو دا په ماو تا کې عیب دی او زمونږ په نبی صلی الله علیه وسلم کې عیب دی که کمال لې څنګه کمال لې تاسو سره دا سوال پتا و چې وای دا لیکل سره نشي کولای لستل نشي کولای خو عیب دی دا څنګه ستا په نبی کې کمال لې او په نور خلکو کې عیب دی هغه دا قران د دې جواب کړي قران کې الله فرمایي که زما دی نبی د یو انسان نه لستل زده کړی وي کتابونه تی ویلي وي یا د چا نه لیکل زده کړی وي ولا تخطه بيمينك اي زما نبی ته په خپل خلاص لیکل نشي کولای ځکه عام لیکل په خلاص کوي یو نیم کسي په قص لاس کوي هغه هم کوشش وکړي چې دا ختم کړي ځکه دا ډیر اشرف دا خې اړخ ډیر اشرف نو په دې قران آیت بلی کې حدیث د الله نوم د نبی په خلاص لا پکار ده نو الله رب العالمین قران کې فرمایي اے نبی تاسو ته مدا لیکل ولی ونه خود الله د لستل اذا لرتاب المبتلون کدا کار می تاسو رکړی وې نو دی باطل پرستو به شک کړی وستا په پیغمبرۍ کې په دې قران کې چې مړه دا خو مخکې نه ډیر کتابونه ویلو په سپې ویلو یا غفلانه فلانه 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 شاعر غ خطیب غ فلانه هغه ډیر فصیح او بلیغ ادیب هغه د استاد دی په قران باندې لیکلې مخکې نه ډیر کتابونه ویلې دي کنه او چونکه د مخکې نه لیکل زده کړی نو بس ویلې کړو نو الله سبحانه و تعالی زمن ستاسو د نبی په انسانانو کې ایسو کو استاد نه دی ګرځولې چې دا اعتراض را نشي تر دې پورې چې د قران وحي براتلا د دې لپاره به صحابه کرام مقرر وغیت به ولي کوي دا ایتونه نن په معنا ځیل دي ورته ویل است رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه به ولي کړي چې کله به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تخطر غو د بهر نه یو صحابي ته دا ما ته ول ول بدی کی سلی کلی دی ماته چې کله به چا سره معاهده کوله لکه صلح د حدیبیه چې لیکلا چا ولي کلا شاباش علي رضي الله عنه لیکل علي رضي الله عنه کول نبی عليه السلام ورته املا ویلا وا شاب لیک دا سلی کمه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فلان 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 اخره که بادشاهانو ته خطونه لیکلي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو په ملګرو باندې لیکلي په دې وجه هغه زماني کافر دی قران ته حیران شو چې عجیبه خبره ده چې دی نبی خو نکم کتاب لسته دی نه مخکې دی قران د وحی نه مخکې نه لستل نه لیکل زده دی دی دا د موسی علیه السلام دا د قصه ده کم زینه وای ته پوره تفصيلات وای دی قران کې شته چې موسی علیه السلام سی وړو کې او پیدا شو فرعون بچی وجل او د مور په صندوق کې واچو دریاب کې ورزو به د فرعون دربار ته لاړو او ول اخر پوری داستان د فرعون تباہی پوری خبر ودری بلکې دا غینه بعد به د بنی اسرائیل واقعات چې فرعون تباشو به بنی اسرائیل باندې کم کم دورونه تیر شو دا دور دا دور دا دور بادشاهان پیغمبران دا ټول دی قران کې شته ای به حیرانې ته کم زینه دا خبرې کوي واقعي چې دا ورته سوق خي دا الله رب العالمین دا پیغمبر دی دا نبی دی ځکه چې د حکم کتاب نه لرسته دا د لقمان دا واقعي دا کم زینه وای دا د یهود علی السلام دا قصه ده کوم زینه کوي دا د لوط علی السلام قصه ده کوم زینه کوي دا د صالح علی السلام دا د شعیب علی السلام دا غره غدا د ادم علیه الصلاۃ والسلام واقعه او د دی نور نوح علیه الصلاۃ والسلام دا واقعه قوم ته دعوت او په مختلفو طریقو دعوت او بیا بل اخر دا غره قوم تباہی او د شه د ګڼو پیغمبرانو واقعات او د بادشاهانو قصې دی قران کې ذکر دي لغیبه حیران دل چې تاسو خو دې انسان ته دا د خواله خوشوب مونږ ونه لیدل چې راغو دا خبرې ورته وخوتلې نه دې مونږ ولیدل چې چا خوا ته لاړو کوم کتابي تي ویلو او نه په کوم کتابونو کې په دې انداز دا شته دې کوم انداز سره چې دې بیانې دا د عیسی علیه السلام قصه بیان کی چې څنګه پیدا شو بغیر د پلار نه او د مریم نه پیدا شو په د مور په کې خبرې وکړلې او دا او دا او دا
دا د زکریا علیہ السلام قصه شروع کی سپا عجیب اندازي شروع کی چیر بچی نو بیا زور شو بوډا شو سپنگیره شو کمزور شو الله ته دعا شروع کړه الله بچی منیش ته بچی راکا او الله ور له بچی ورکی یحیی علیہ الصلات والسلام دا د ابراهیم علیہ السلام قصه شروع کی سپا عجیب انداز سره بیان کی چې پلار مشرک او بادشاہ نمرود هم ظالم او کافر او مشرک او پلار سره دښمنی د بادشاہ سره دښمنی دو سره دښمنی نه کوله پلار سره کوله کني ابراهیم علیہ السلام ورته په ادب سره ویلیا ابتیا ابد سره دې په پاد کافر می ادب به کې دا قران مونږ ته وایي دعوت پور کې د اسلام چې دا پلار دې جنت ته لاړ شي ابراهیم علیہ السلام ډیر په اخلاق دعوت ورکړې پلار ته سورتی مریم وګوري بار بار د ابراهیم علیہ السلام بارک الله سب فرمای سلور اندازونه باندې دعوت ورکړې په سلور مختلفو طریقو او په هغه کې ابراهیم علیہ السلام چې خبره شروع کوي سره یا ابتی یو وی په عربی کې یا ابي علما نست مجلس یا ابي من پلار او یا ابتی سمانا اے بابا جانا دا ډیر شفقت کلمه ده ابراهیم علیہ السلام یې دونه اکرام کوي دومره احترام یې کوي چې دا پلار مې دې خبرې ته متوجه شي دا زوی مې را ماري خپه کیږي او دا د الله پیغمبر دې دا خبرې زه ومنم او جنت ته لاړ شم یا ابتی اے زما بابا جانا زه تا ته یو خیسته دعوت درکوم دا شرک مه کوه دا د ګمراهۍ لاره پرېږده او زه تا ته د جنت دعوت درکوم او الله به دې وبخي او دا او اخیره پوری دا واقعیت ابراهیم علیہ السلام ذکر کیږي چې مشرکان ورته ورزاو دا چلو شو به هجرت وکړلو او دا رنګ د نمرود بادشاہ چې کوم داغه په مقابل کې کوم سکړی دي دا د اصحاب کاف واقع چې ذکر شي قران کې دا په عجیب انداز ذکر ده سړی ورته حیران شي چې دا سوکو د سیزوانانو به غار ته لاړل او دا به دریسو کال چې کوم دی په غار کې دی تیر کړی د نور په حساب او د سپمې په حساب دریسو نه کال قران دا خبره کوي دغه رنګ د ذوالقرنین بادشاہ واقعیا قرآنی ذکر کوي دغه رنګ د موسی علیه السلام او د خضر علیه السلام واقعیا قرآنی ذکر کوي دغه رنګ د مختلفو مخکنو قومونو واقعات قرآنی کریم یې په ذکر کوي لګیا د یوسف علیه السلام واقعیت الله قرآن کې احسن القصص ویل ده احسن القصص خسته قصه او خپل واقع په دولسو مقاماتو تقسیم ده په دولسو مقاماتو کې عجیب انداز باندې چې یوسف علیہ السلام خوب څنګه ولید او پلار او تل خوب موایرونو تورونو ورسره سوکړه ها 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 چې غلام شو د مصر په منډۍ کې خرڅ شو به د وزیر اعظم کور ته ورسید بیا الله رب العالمین کمې مرتبه ته ورسولو ورونو ورسره حسد کو الله غرور چتو اخر د دې ورونو په پلار په علاقه قحط راغی د ورونو ورته الله داسې سوالي ودرول چې خیرات را لراکا زمون په کلی کې قحط راغله هغه او پیجندل خو دوی یوسف علیه السلام ونه پیجندل دي تاسو په دوی زموږ ورور لادیز ته را رسیدل او د مصر نن و په دغه وخت کې دغه وزیر خزانه او سو وخت پس بیا وزیر اعظم شو عزیز مصر شبیا هغه شتیش ته ورسید یوسف علیه السلام حتی چې بیا خپل ټول فیملی چې اخیری ځل بیا ورونه راغله په تر سره تعارف یې وسره وکړو او ډیر شرمنده شو مشه مونته بخنه وکړه ته مونږ پیژندلې نه وي او تی مرتبه ته تر اور سیدی بس الله پاک پچا فضل کین بس تاسو غزو را کول ما صلی الله اور سر ټول فهم لیم را ولې دلتا زما خوا تر ازي مور پلار مې مرا ولې تاسو خپل خزي بچیم ځان سر را ول دلته په مصر کې زمنګ حکومت دی تاسو ته مکمل ټول حقوق ملاويږي ټول سہولیات به ملاوي دا واقعا چې دې عرب حیران شو ځکه دا سوالونه د مکه مشرکانو دی يهودو په لم سباندی د نبی علیہ السلام نه کړیو نو غی حیران شو دا جوابونه کوم ځای نه ورکه یهودو ته پته ولګی دا د الله پیغمبر دی ځکه یهودیانو وویلی د مکی مشرکانو ته چې د دې سوالاتو جوابات کوره بغیر د پیغمبر نه بل څوک نشي کوله تاسو دنه تاسو کو کوي د دې شخصیت نه چې دا تاسو ته ویزه د الله پیغمبر مونومی محمد دی صلی الله علیه و آله و سلم دی وزد الله پیغمبر د ته وای چې دا موسی علی السلام خو دا واقع چې قران کې ذکر کیږي دا خو په مصر کې تیر شوی دی دا موسی علی السلام فرعون هم په مصر کې نو د دې بنی اسرائیل خو اصلي ملک خپل اصلي وطن کم یو شام کم یو شام نو ته دې موسی علی السلام په دې دور کې دې په مصر کې څه کوي دا څنګه راغلی دي سوال دا و د دې جواب په کوم ځای کې دی سورته یوسف کې دی دی سورہ یوسف کې ده ځکه بنی اسرائیل د چا اولاد ده د یعقوب علی السلام اسرائیل د چا نوم ده د یعقوب علی السلام نوم ده بنی اسرائیل معنی د یعقوب علی السلام بچی دا اولاد
نو سورة يوسف کې ټول قصه ورته را نازله کړه چې بني اسرائیل اصل کې اوسېده په کوم ځای کې شام کې ورونه راولګېد یوسف علیه السلام یې په کوی کې واچو د هغې د لاسه لاړو د مصر منډۍ ته ورسېد او مصر کې ورته څه میلاو شو حکومت نو چې اخره کې قحطونه راغله نو ورونو ته یې څه وویلې چې د شام نه چېرته راشئ بس بیا په مصر کې آبادو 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 چې وروسته پکې پیغمبران راتله راتله موسی علیه السلام پکې راو مشرکان د مکې هم حیران شو او يهودو ته چې پته ولګېده چې سورت یوسف نازل شوې دومره په تفصیل دی پیغمبر دا خبره په دې قرآن کې ذکر کړی ده الله را نازل کړی هم حیران شو چې واقعي دا د الله تعالی پیغمبر دی قرآن کریم د دې هغه اعجازي شان په هره زمانه کې مسلمانانو زموږ ستاسو په ایمان دی خو کفارو هم دا منلی دی الحمدلله کفارو هم دا منلی چې واقعي په مخ د ځمکه داسې کتاب بل نشته دی چې په هغې باندې دې پنځلس صدۍ تېرې شي پنځلس کاله نه پنځلس سوه کاله پنځلس سوه کاله او د دې په الفاظو خو په ځای پرېږده چې په لفظ کې څوک تبدیلی راولي چې په یو حرف کې پښتو کې چې ته مونږ ټکی وایو ټکی دا ټکی دی دا الف دا ټکی دی دا با دا بل ټکی دی دا تا دا بل ټکی دی داسې ټکی چې ته مونږ پښتو کې وایو په ساده شډله پښتو کې په دې کې څوک تبدیلی نشي کولی قرآن کې الله رب العالمین دا واقع ذکر کوي د موسی علیه السلام او د خضر علیه السلام او واقع تاسو اورېدلې چې کله موسی علیه السلام د خضر علیه السلام خواته ورغه نو کلی په کلی ګرځېده مختلف حالات راغ مخې ته نو یو علاقې ته ورغه او په هغه علاقه کې یو دیوال و چې پرېوتو خو د دې نه مخکې چې خضر علیه السلام ورله دا دیوال جوړ کړي نو دې دواړو پیغمبرانو ورته وویل پیغمبران باندې لوږه خو راځي که نه انسانان دي که نه لوږه هم راځي تنده هم راځي ستړیوالی هم راځي بیماري هم راځي دا په پیغمبرانو هم راځي بشر دي انسانان نو دواړه وږي شوي وو او د موسی علیه السلام خادم هم و یوشع علیه السلام چې وروستو پیغمبر شوی دی نو دوی دې کلي والاو ته وویلې او مفسرین لیکي چې دا انتاکیا علاقه وه چې هلکه مو موږ وږي وو ډوډۍ راله راکوي میلمستیا وکوي نو هغې څه وکړه انکار یې وکړلو فابو ان یضیفوهما قرآن کې الله دا وایي وایي دې کلي والا انکار وکړو د دې پیغمبرانو د میلمستیانو بېکاره خلک چې د چا کلي د پیغمبر راشي دا څومره لوی عزت دی او بیا دوه پیغمبران راشي دومره بېکاره خلک چې انکار یې وکړو ځکه د حق دشمنانو څوک چې د حق دشمني هغه ته په سپاره زمانه کې بدبختي کوي او دشمني کوي د حق سره نورستو زمانہ کې د دې کلی دا قصه خو د مشرانو نه پاتې شو چې ډېر بیکاره کردار یو نو چې کله قران نازل شو دا قصه پکې نازله شو نو دا انت کی څه خلق راغ تاریخ کې دا قصه ذکر ده دغه دورو دا حجاج ابن یوسف حجاج ابن یوسف لراوا حجاج ابن یوسف ته درخواست وکړه بي وقفان شنو و یره د شکارو دا بانا دا پښتو کې دا بي او بي د بي دلاند یو ټکی کن و اذا لا نتكي كذا سيد وبر تكي وشي او دبانا تا جوړ شي بينا تي جوړ شي نو دا قران کې فابو ان يضيفوهما دي کلی ولا انکار کو دي دو پیغمبرانو مل مل مستیانا خو کدا بي پزي دي تي ویل بس چي کی تا وي فاتو ان يضيفوهما معنا به الټا شو دا خلق پیغمبران ورل چراغ نو مي مستي ورکړل ورلا خبر الټا شو مطلب دا رجدا دا بدنامي ختم شي دي بينه کتي جوړ شي لګ بدا خبره دغه شي اغه ورته دا الله کلام دی دا په دې پانو کې نه بدلیږي چې تاسو دا ټکی لری کوم بر بد ټکی واچ دا د خلکو په زړونو کې دی په زړونو کې الله رب العالمین فرمایي دا مې اغه خلکو په زړونو کې دا قران چولې دی چې اغه ما علم ورکړې علم تاسو ګورئ دی قران دی اعجازي شان یو لوی عالم شیخ القران شیخ الحديث چې هغه په زړګونو شاګردانی خو کبل فرض جمع ته مخ کې شو او په یو آیت په یو ټکی کې خطا شو شاته به نابالغ بچی شاګرد ورپسې ولاړی سور لور کوي فتح ولا ورکی چې دا سنه ده داسې تا دې قران اعجازي شان نه دي چې نن د نابالغ ماشومان په زړونو کې دا محفوظ دي او نن دې د سویډن یو کافر را پاسیږي او غوښته به توهین وکم ختم به کم تب ختم شي او ستانه سرونه ختم شي او ستا به دا موجوده نسل ختم شي قران نه ختميږي یاد ساته ان شاء الله تعالی دا د الله کلام دی د دې زمواري الله رب العالمین خصه د چې مخکې دې توهینونه کړی بار بار کله د نبی صلی الله علیه وسلم توهین کړي
کله داسې فلمونه جوړی کله داسې خاکی جوړی والعیاذ بالله خو په دې باندې د قران کریم مقابله هیڅوک نشي کولی پخوانه دا مقابله را روانه ابو جهل وکړله نوم نشانه ورکش د نبی علیه السلام سکتر ابو لهب د قران مقابله وکړه نوم نشانه الله ورک تنن مکی تلاړ شه تیره جمعه زما پنجاب کې خطبه وا هلته ما دا خبره وکړه ما تنن اوس مکی تلاړ شه او چاته ووایا چیرا ته د ابو جهل خپل خونې دا خوله بدله ماته کې یو دی بل طرف ته بدله راواړې چې ابو جهل سره یادې محمد رسول الله ولې نه یادې صلی الله علیه وسلم خلق باندې نوم بدلګي هغه مکه چې دغه پکې سرداری و دغه پکې مشوري و دغه پکې بدماشي چلېدله او تکبر به پکاو الله پکې د نوم ورک کړلو قران دی او محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم په غزم کې باندې آیات سات تنن مدینه ته لاړ چې مدینه کې غټ سردار تیر شوی د عبد الله ابن ابي چاته خوایا به ته خپل عبد الله ابن ابي خپل نه جګړه به سره وکي جنگ به سره وکي لاس په دروازه چې نه مونږ ته دا وایا چې مونږ د مدینه والو خو نبی علیہ السلام له دلته زی ورکړی مونږ خو انصار یو په دې فخر کوي په دې فخر نه کوي چې د خپل ملک او د خپل وطن عبدالله ابن ابی یاد کړي چې دا خسړه کړی چا چې د قرآن سره مقابله کړې الله ذلیل کړی دی الله یې نوم او نشان ورک کړی دی دا قرآن دا د الله کلام دی قرآن کریم په خپله زی په زی چیلنجونه ورکړي دي چې څوک شته دی چردی پشانت یو صورت راوړی دی قران پشان دا سوکشت ایسوک نشته دا کوم ایت چې ما ولوست دی کوم الله رب العالمین فرمایي دا داس کتاب دی و انه لکتاب عزیز دا عزتونو نډک کتاب دی ذکر عزت من ذات کتاب دی سوک چې دی سره ون خلید او دا ز د کایو په دی عمل کې او د دې مطابق عقیده جوړی خپل کردار دا مې عزت من کیږي د آیات سات دا عرب خلق سمره سپک خلق دروم او د فارس او وخت دوه غټ حکومتونه په دې عرب باندې باندې پر حمله هم نه کولې په دې موږ څه په دې خلکو یا دې دا زموږ په ملک یا دې نه د غلامانو په نظر به ورته کتل دا زموږ غلامان د تهذیب او د تمدن نه بهر خلکو عمر فاروق رضی الله عنه په خپل فرمایي كنا اذل قوم فاعزنا الله بالاسلام موږ ډېر ذلیل او پریوتی خلکو په ټول انسانيت کې موږ عرب پریوتی خلکو نن چې موږ ته عزت ملاو دی دا د اسلام او د قران د وجه نه ملاو دی هغه خلق چې هغه د اوښان مهارونه نیول الله رب العالمین د دنیا نظامونه هغوی ته په لاس کې ورکړه او یو ورځ یې خطبه وکړله عمر رضی الله عنه ناشنا خطبه وکړه عبدالرحمن بن عوف وی کله کله د انسان په دې زړه کې داسې ځان ته رسېده غره زه هم څوک یم زه څوک یم شیطان ورته وسوسه ورچ د هر چا سره راځي نو راوخت منبر ته خطبه وکړله او په دې خطبه کې عمر رضی الله عنه عمره تا هغه عمرې کنه تا هغه عمرې چې په مکه کې به دې چیلې یو ګړې سره ولې غریب سړی وي یو غریب سړی زوی وي او چې بیا به کور ته ناوخته راغی پلار به درته لوړ ونیولو او در باندې بیا راباندې کړو ښه به وغربولې ښه به برابر کړلې راکوس شو چا ورته دا کومه خطبه تا وکړله دا کومه خطبه وه هغه ویل زما په دې زړه کې د ځان د لسی لګه لوی را پیدا شو چې زم نن تقریبا اخو د دویشنیم لکه مربع میل زمکه بادشاه و او زمکه اسلام که بادشاه تکه نشته خلیفه تکه ده امیر المومنین د مومنانو امیر او امیر سو کی خادم کنا امیر من خادم خدمت کو انکه چې خدمت بکی ده و زم ما زنه کی دا خبر را آغا ما دا خپل نفس د دې د ماتولو د پاره دا یو څو ټکي خطبه وکړله چې زه خواغه عمر مچا خپل اصلیت را نه یې نش دی قران د دغه خلکو داسې تربیت وکړل الله رب العالمین داسې وچت کړل داسې الله رب العالمین وزل ولو عزت من دې کړل انه لکتاب عزیز لا یاتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه دا هغه کتاب دی چې د مخینه او د شاتن ورله باطل راتلې نشي او نه په باطل حمله کولې شي کافر دی راو لگی کنا نعوذ باللہ کلی پتیلو کی اور واچ دین مخ کی اغا امریکی پا فلوریڈا ریاست کی بدبختہ تیری جونز پنوم باندی او بدبختہ تیر شویو اغا پتیلو کی اور واچ او ویس وز اول قران کریم بی حرمت او چا پر دز ویشتلو نعوذ باللہ چا سو کلا چا سو زان لے خپل زړه باندې پولی ودر ولی قران ختم ش نن پټونه دنیا کی تپوسو کا لا شد دی ریسرچ او تحقیق کو دی کافر نه تاسو کا په ټوله دنیا کې ټوله نه زیات چاپ کیدون کې کتاب کم دی قران دی ټوله نه زیات لستون کې کتاب کم دی قران دی
پٹول دنیا کی یو کتاب دے چھ حافظان لری اگر قرآن دے صرف دی حافظان شتا نن پٹول دنیا کی وگرزا یہود توائے دا تورات حافظ پیدا کی پتا سکے ستاس پا مولا کی منگتے ہو مولا وخائے چھ دا تورات پا یادو یادی نشتا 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 لارش عیسیان نتا پو سکا وی پتا سکے دی انجیل سک حافظ شتا نشتا نشتا دا واحد قرآن دے نزما استاد مور جبدا نزما استاد پلار جبدا نم دا وطن جبدا نم دا علاقی جبدا او سر دا دی زما استاد بچی پزلکی دا محفوظ دی الحمدللہ آغا بڑای ابی چپا کور کے ناستا دا آغا سپنگیر بابا چپا کور کے ناستے دے سکول تتلے ندے تعلیمی ندے کھڑے آغا پختانوی دے سکول پا شام ندے اور تیر شوے آغا بڑای ابا امداسی چشمی اور تولا گئی او پا خوک آواز بانی دا یو یو ٹکے ور تپا قلا روئی دار دی قرآن معجزہ دکے ندا دکے ندا اللہ اکبر ناستے قلا ری خبت تلاوت کے تب حیران شد دی بڑای ابای تا پختو کتاب را وخلا خپلا دا مور جبه دا دا پلار جبه دا دا وطن جبه دا شپا ورزی وی وی ابای تا دا پختو خپلا وکا او بچه زب دیس پویگا ما دیو ایسا نپویگا ما او تور سر ازاد کوشش وکا دی بڑای ابای سر چه خیر دی ابای زبتا سر دسی او دو آدری سنور پیلزم ایش شپک میشتی خواری وکم پختو برت از دکم آقا وی بچه مازغر علم خراب و پا دماغو کمی نکی نی یو پانا با مرتیاد نکی او دا قرآن یاد کرده نی دا دا اللہ کلام یاد کرده نی دا دا دی قرآن کریم اعجازی شان دی یاد ساته الحمدللہ دا قرآن کریم بار بار پا دی قرآن کی چلنج ورکی چه فعتو بی صورت من مثلی زیراشی کنا دا قرآن پشان یو صورت راوڑا یو صورت جوڑا ولیش یو صورت عربو تداوی عجم خلاف زیب رکھ عربو دانشو کولی چه یو صورت دا قرآن پشان جوڑ کی چه ردی پشان پا کی فصاحت او بلاغت او کمال پرو دی دا سی کتاب دا سی کم صورت اگوی نشو جوڑا ولی دا لاسکی قرآن کی اللہ رب العالمین فرمائی صورت الاسراء اتی آیم نمبر ایت کی قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا اي زمان نبي دي خلق تؤايا دي تؤايا كدا انسانان او دا جنات طول راجمش انسانان او جنات او بدي فيصلو كي چې قران پشان یو کتاب جوړ کو نیشی جوڑا ولی اگر که دوی دیو بل سرسو کی تعاونو کی مددو کی دادا اللہ رب العالمین کلام نن دا افسوس خبر دسا اکثر دی خبر باندی حیرانیگم زدا خبر کم چنن من مسلمان توائی چه قرآن کریم کی دا کمال لے قرآن کریم کی دا فضیلت دے قرآن کریم کی دمرا اجر دے پا دی سڑے حیران چی چه آیا من با مسلمان تر دی فضیلت بیانا پا کار خدا و چه من دی فضیلت کافر تا بیانا ولی او واقعی دا دیر کافر تاسو گوری وقت کو خبری گئی سوشل میڈیا بانی مرازی دا کفار دیر حل نوی خوبی مرازی دیر دی غیر مسلم اسلام تر روانی چگوری مسلمانی گی اسلام قبلی چکل دا قرآن گوری یہ واقعی که رازی یو کافر خپلا انٹرویو ورکوالا چی نوی مسلمان شد وی زما پا دیزرل که دی مسلمانانو پا بارک دیر تعصب وجه دارش داغی میڈیا من پس امدسی لگی ای دا دا سی دی دا سی دروگ وی لگی دی پا دی طریقه دی اسلام اگا مخنیسی وی ما ویلی چی یار زبا دی دا قرآن چی انگلش ترجمه وی دا زگورم او دا دی پا مقابل که زبا دی بانی تنقید کوما پا دی لکل کوما وی چی کل ما دا شروع کو دا قرآن او بیامی کلاو کو سبحان اللہ وچی دا اول ندا سورتی بقرہ چی سنگا شروع کی سورہ فاتحہ ختم شکن الف لام میم ذالک الكتاب لا ریب فیه دا دا سی کتاب دے دے کہ شک نشتا دے پا دے کہ با شک نکے جدا دا اللہ را طرف دے دا دے انسانانو کلام ندے گوار دیر عجیب کتاب وی ماوی لی دے زلکی چی تا خو عجیبا کتاب دے دے ابتدا نیرا لے چیلنج را کرلو چی پا دے کہ شک نشتا دے کہ تغلطی نشی را وقت کرے زکا دا ریب اغا شک تا وی شک پا عربی کلمہ دا شک تا کم دلتا او دسی والی ونویل چی لا شک فیه نا ریب کی دیر زور دے لا ریب مانا دا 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 سی شک چی تا پی تحمت و تڑی خبر کوئی شوئی دا سی شک پا قرآن کی نشی پیدا کی تا پی تحمت او تنقید ہو کی او اعتراض پا کی رو باسی غلطی پا کی ثابت ہے
وي ما ويل چوس کو بابکه خامه خاغل تیر وباسم وش القران لولم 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 زرم چسم کی غلطی رو باسم هغه پما کی غلطی نه رو بس دن نظر می چکم دی عجیب کی پیت من خدا ور دی چ په اسلام کې او مسلمانانو د ماشومان حقونه پکې نشته او د زنانو حقونه نشته او دا حق نشته دا خو ټول حقونه پکې ذکر دي د خزي خاون حق ذکر دی د مور پلار او د بچو د اولاد حقونه د گاونډیانو حقوق او د عام انسانانو حقوق تر دې پورې چې هغه وړوکه ماشوم چې د مور په غیب کې دی او اختلاف د خزي خاون راغی او د خزي طلاق هم کړل د طلاق په ایتونو کې سوره بقره کې وګوره هغه آیت د رضاعت راغلی د ماشوم د پي ورکول والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين لمن اراد ان يتم الرضاعه استاذ مقبول کي خو اختلاف رواني خو ماشوم در نه خراب نشي ور دي ماشوم لپي ور کي دو کال حق دي او د غي کي د ماشوم حق ذکر کړي قران د زناور حقوق ذکر کړي دي دینه باد وي چې کله ما د قران لوستل سوره يوسف ته چې کله وي زور سيدم نو وي زما د ازړه بي اختياره ما ځان کنټرول نکړل شو د سترګونو مخ کې را روان شو ځکه وختي ته ما د سوره یوسف کې د یوسف علی السلام واقعي ډیر عجیب انداز سره ذکر او چې کله انسان د سي ځان لناسي په فکر یو ترجمه دل درځي نو بي ساخت او بي اختيار د انسان د دي سترګونو مخ کې راځي د قران ته د کې د کمال ده دا عجیب انداز د واقعي د یوسف علی السلام نو په دغه وخت کې می ځان ته ویل چې بدبخته تلا وسم په دې کې د تنقیدونه او غلطي نه روباسي دې کتاب کې تغلطیا نه روباسي وای ما فیصله وکړه چې نه په دې بزې ایمان راوړم الله اکبر هغه کس چې د دشمنی په نیت روچت کړو وای زلاله ما د مسلمانانو شکم مرکز او غي تلاله ما علماء ته خپل درخواست پیښ کړ چې ما قران دومره پورې ولوسته بس ما نو را فیصله کړل دا نیت خو مې دا چې په تنقید وکم خو ما اوس فیصله وکړه چې په ایمان راوړم الله دا هغه کتاب دی دا هغه کتاب دی اخیری خبره درته کوم اوس دی لاہور کی عالم تیر شوید ڈاکٹر ملک غلام مرتضی سے پنم مانی رحمہ اللہ بیچا شہید کرو سعودی کی اگڑی رمو دا پاتے شو درسو نے بے کول سعودی کی درسو نے کنے کلی نو آگے نا چاہیو کتاب جو کلے برا مکتبہ کی موسر اچتا دے آگے لنو میخ خطبات حرم چپا حرم کی دی عالم کم درسو نے کلی آگا چارا جمع کلی دیو یو یو درسے والے لکلے دے پورا کتاب جو آگے واقعی نقل کئی 300 صفحہ بانی بدی کتاب کی ودا واقعا دا عالم وي ودا ما ته ډاکټر حمید الله سے بیان کړ ډاکټر حمید الله عالم چې فرانس جرمنی او د یورپ په دي ملکونو کې غډيري سفر کړی د دعوت وي دي عالم ما ته ویل چې زه ورزې د جرمنی یونیورسيټي ته لاړم مشهور یونیورسيټي د تعلیم یافته کسان ته پته دی چې څوک جرمنی کې پات کې میونخ یونیورسيټي مې میونخ میونخ یونیورسيټي ته وزلاړم د دې یونیورسيټي چې کوم وایس چانسلر دی د دنوم دی ډاکټر پریکشن وي د سره ما ملاقات وی غرت یو جبق یسوی لدا قصه سوق کی غیر مسلم یو کافر دا واقع بیان وی غو ما ته ویل چې یره یو زری مون فیصله وکړه چې دا کم خلک چې وچ مون سره آسمانی کتابونه دی او الله کتاب دی مون سره مونږ چې په دې لک تحقیق کو چې چا خبره سیدا دا مسلمانانو مون سره آسمانی کتاب دی يهودو مون سره دی نصارا مون سره دی نو یو ټول اول مون فیصله وکړه چې په قران باندې به با اول تحقیق او ریسرچ وکړو دا کافران کله کله سی ریسرچ وکړي وي مونږ دې لپاره یو کمیټي جوړ کړه یو پینل هم تیار کړ او بیا د مسلمانانو ملکونو ته خطونه واستول او دا دعوت هم ورکړه چې تاسو نو ته قران کریم کا اصل نه را لېږي د اولنۍ صدۍ د نبی علی السلام د زمانې د نسخې نه واخله تر دې دور پورې مونږ له داغي بعضی خلک په عجایبګرو کې دا ساتلی دا چال نه ورکې دا تاریخي نسخه نو وی مونږ ورته ویل درخواست مو چې اصل نشي را لګره فوټو سټیټ ته وکي فوټو کاپی را ولګي مونږ د سیو ریسرچ کول غواړو نو وی مونږ ته دا هغه دور د صحابهونو چې عثمان رضی الله عنه په زمانه کې کوم قران لیکل شو او به په دوه مسدې درې مسدې سلورم تر دې زمانه پورې چوس په پریس کې دا چاپ کیږي په هغه زمانه کې په لاس لیکل کېد قلم باندې وی دا ټول نسخې چې را غونډې کړې د ټول اسلامي نړۍ نه نو دا مونږ سره دو سلوی اخزار نسخی جمع شوی سمرا نسخی دو سلوی اخزار قرآنونم که خود اوس پا که دا اندازه لگو چیر دا آقا ولنی صدای اغا نسخه و گولو دا آخری چی دی کسی تبدیل را آقلی کنه در آقلی الله آقا و چی کلم شروع کنه تقابلم شروع کنه دا یو بل سر دی نسخو چی گورو آقا دا ولنی صدای چی کما نسخه دا چې دا الحمدلله شروع شو په الناس ودریدلې دا یو سل او سورل سورته نه دی په دغه ترتیب په هغه ترتیب باندې دغه موجوده قران هم دی
چې د الحمد نه شروع دی او په الناس باندې ولاړ دی چې هم کته په دې کې هیڅ فرق نشته یو شی دا د کافرو دغه دی تحقیق دی هغه ډاکټر پریکشل وایي ما ته وویلې چې مونږ په دې باندې مختصر خپل نوټ ولیکلو او فیصله مو ولیکله چې مسلمانان کومه خبره کوي چې زمون کتاب په دې کې څوک تبدیلی نشي کولی څنګه چې په اوله زمانه کې نازل و نن په هغه شکل کې موجود دی په خپل حقیقي شکل کې موجود دی وایي مونږ ویلی چې بالکل د مسلمانانو خبره صحیح ده هذا عربي او شعر دی وایي والفضل ما شهدت به الاعداء وی کمال او فضیلت دا دی چې دشمن هم ستا صفت وکړي چې او تا کې دا کمال شته دشمن دې ومني چې او یار دا کمال دې منم دا د دشمن اعتراف دی چې او واقعي مسلمانان چې کومه خبره کوي دا بالکل صحیح ده وی دې نه بعد بیا مونږه شروع وکړله په دې بایبل باندې دی هولي بایبل وی مونږه اول خو هغه د عیسی علیه السلام د زمانې ژبه ورغه نشته ورکه ده چې کومه ژبه کې انجیل په هغه باندې نازل زموږ په ایمان دی ګوره من غاغي احترام کو مسلمانان وخت میرا تویلا الحمد لله داس یو مسلمان به پیدا نکی چیا بد انجیل به حرمتی وکي نعوذ بالله یا بر تورات به حرمتی وکي یا بد کم نبی به حرمتی وکي دا اخلاق مون تزم دین ندی را خو دلی ابیا مون ته خلق دا اخلاق در سن راکه ها او په خپل ځان ته بهانه چې ته دا خو اظهار رائے ازادي دا اظهار رائے په ازادي کې ته د امت مسلمه زړه نازارې دا په دنیا کې سکم دوه غیر په مسلمانانو دي د زړه نازارې د قران به حرمت کې تاسو بل سنمي لويږي خدن دي تعصب دي په زړه کې او ته به دغه تعصب سره مردار شي قران وي موتو بغيظكم مړ شي په دې خپل غوسه کې مردار شي او ورځ په ورځ به د قران حافظان هم زیاتېږي او مدرسې هم ډېریږي او مساجد هم ډېریږي او قران کریم دومره چاپ کېږي چې حیران بشي او لګي دي دا ماشومان لګي دي او زنانه او ټول یادې الحمدلله د الله په فضل باندې ترجمه کیږي د دې درسونه کیږي د دې دورې کیږي دا ته نشي ورکولای ته به ورکش اخر وی هغه وی مونږه د بایبل په باره کې وی چې کله د مختلفو ملکونو ته دغه ولې ګل فرانس او یورپ او مغرب ملکونو ته چې دا کومه ګرجی وی کلیساګانې وی چې مونږ تاسو ته د انجیل او د بایبل نسخه په کار دي نو مونږ ته خو اول د عیسی علی السلام جبه ملاوه نشو او ګوره د موسی علی السلام جبه نشته کما جبه کې تورات نازل دا واحد قران دی چې په دقه عربی د نبی علی السلام چې کما جبه الله دا خو خکړه دی قران په دقه کې موجود او دا ادب مواري ټیم ختم دی دا ادب مواري علماء دا لیکلي کوي یو عالم د قران تفسیر لیکي مثلا پښتو کې اردو کې انګلیش کې بل جبه کې د قران د عربی به نه لري کې د قران عربی په خپل ځای موجود دی نو کلان دی وته په یو کرخه کې ترجمه لیکي او غاړي ته ورته شرح لیکي کلان دی وته شرح او تفسیر کې خو عربی به نه لري کې عربی به یي دا قران الحمدلله په خپل اصلي شکل کې موجود دی هغه مونږ ته اخیری نسخه د بایبل د یونانی جو زلجبه ملاوه شو یونانی زبان او یونانی زبان خو د عیسی علیه السلام نه خو زه خیر وسه یونانی او سانګریزی جبه نسخه او سد جرمنی جبه اوس دا هم چې را جمع کړی و چې مونږ دا ټول نسخه د یو بل سره وکټلې دوه لاک اختلافات پکې راوته دا تحقیق زما نه دی زما د استاد نه دی یو مسلمان عالم نه دی په خپل په جرمنی نو واشتای کې غیر مسلمو دا تحقیق کړی دی چې په بایبل کې مونږه دوه لاک اختلافات پیدا کړل په یو نسخه کې خبره شته په بل کې نشته یو نسخه کې خبره یو شانته ده په بل کې دا غي نه بالکل برعکس ده بل شانته متضاد ده یو نسخه کې خبره وړه ده مختصر په بل کې تفصیل کړی دی یو نسخه یو شانته ده بل څه تقدیم څه تاخير څه یو شانته دوه لاک اختلافات پکې موږ راوېست وي موږ ته پته ولګی ده چې په دنیا کې صرف یو کتاب پاتې ده په خپل اصلي شکل کې او هغه کوم کتاب ده لکه په مینه وایې کوم کتاب ده قران کریم دی الحمدلله زما محترم ورونو کومنګ ار سمرا دا تنقید وکوه مونږ دی حکمرانانو ته وایو چې د دې خلاف سفارتي تعلقات ختم کيو دا مونږ ته پته دی په عمل نه کوي دا فرانس بار کوم ډیر چې مونږ واله د سي نور الله دې بدوي کې غیرت پیدا کی چې دا کار وکي خو مونږ او تاسو سره په کار خپل وس خبره کو زما او استاد وس دی ما او تعالی دا په کار د چې دی قران په بار کې غوي پزړو کې دون تعصب دی چې دی له مونږ وخور کو کنه د دې قوم تلاوت کو تلاوت نه بعد کدام چرته پنازره ویلې او الله ربان دې نعمت کړي نو دین بعد یو پوړې لک بره وخیجو او دا همت او دا شوق پیدا کو چې ان شاء الله مبر دې ترجمه کو صحیح ده کنه ان شاء الله کمزې کې درس کې قرآن تاسو ورته کې نه
دا مو آئے بعض خلق پڑھا کہ دا شیطان دا وسوسہ راچ چھ مڑا خدا خلا سیتونی ویلی یو رکو دی شیخ سے بیلی دا خماتا یاد نشو تا تا دی بالکل یاد نشی خود تا تا خبزین کی دا مضمون کی ناستا کنا چھ بدی پختو کی کموی ویلی دی آئیتون کی دا خبر وشوا کٹکے پٹکے ترجمہ دی یاد نم کڑا کم از کم دا قرآن اگا مضمون او اگا موضوع چھ کم ذکر کی دا خستا زین کی ناستا کنا چھ بدی قرآن کی دا سی خبر وشوا دام غٹ خبر دا چھے قرآن پا مقصد و مضمون باندی تو پا یو غٹا حیثہ باندی تو پویا شو اللہ رب العالمین دی زمانگستا سو دا قرآن سر نور محبت سیوا کی اللہ رب العالمین دی منگ سی دا قرآن والا و گرزی او اللہ رب العالمین دی منگ دا قرآن والا و پسف کرا پاسی او اللہ سبحانه و تعالی دا قرآن زمان دا پارا دا قیامت پا رز باندی شفیع و گرزی چیز منگ سفارشو کی دا رب العالمین پا دربار کی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه دویما موضوع نن دا وخ بس ټیم ختم شه چې د تیر هفته کې یو بیل پاس شو او موږ ټول دا علماء شکریا دا کو دعا ورته کو چې الله دې ور لډیره جوړ ورکی او غ بیل دې د ناموس صحابه رضی الله عنهم او اهل بیت رضی الله عنهم په دې ملک کې داسې خلق شته دا بدبختی دا چې څوک صحابه کرامو ته نعوذ بالله کنزل کې وبدر دی وي او څوک په اهل بیت پسې بدر دی وي او دا ټول پاک خلق تیر شي یو زموږ خود دیم پدې کې روانې پدې کې کم کردار چې ادا کو مین کردار او غسر نور علما ټول ولاړو ټول ورسره ملګری پدې کې نو څومره چې مذهبي جماعتونه او بیا څومره سیاسي جماعتونه غسر ملګرتیا وکړله الله دې ټول لا اجر ورکړي الله ته معلوم نو مولانا عبدالاکبر چترالی سے د جماعت اسلامی چې د چترال نکم ایم این اے سے منتخب شوی اغه د دې لپاره پوره حالې ځلې وکړلې دا بل مخکیم بار بار پېښ شوې ده علماء پېښ کړي دي خو بیرته بیا مسترد کېده او په دې پسې شاته اغه د شیطانانو تحریکونه وسم چې کوم دی بازي بدبخت دا غواړي چې دا واپس شي او په دې بل کې خلاصې ده خبره وکړه خلاصه راته ویم چې کچا نعوذ بالله د صحابه توهین وکړلو نعوذ بالله من ذلك یا د اهل بیت رضی الله عنهم توهین وکړلو دا غی پشان کی بی عزتی وکړه د لپاره به عمر قید سزا یې سیدا کنه ده او په دې ملک به فرقه واریت هم اله ختمیږي زمونږ د حکومت نام دا مطالبه ده دا کم چې د دې ملک سکیورټی ادارې دی او غواړي چې د ملک کې امن راشي والله کر دینه بغیر راشي چې سو پوری کم خلک چې دا توهین کوي د صحابه کرام رضی الله عنهم یا نعوذ بالله باز خلق توهین یا د اهل بیت کوي نعوذ بالله توهین غډیر لری خبره دا خو مسلمان د سره کولې نشي سوچې نشي کولې چې د دې په باره کې انسان بلې چکې نو د انسان دا وینه وتره ګرمي دا خو پاک خلق تیر شوی دی دا خو د نبی صلی الله علیه وسلم پاک جماعتو نو دی وجنا مونږه د دې مکمل تایید کو او مونږه الحمدلله واغه عدل والا او هغه د انصاف والا بین منهج دی په دې دغه کې چې کوم ډېر صحابه په باره کې د اهل بیت باره کې دوه فرقې دي دا مختصر زده کې د اخیری سبق یو روافیز دي یو نواصب دي یو څوک دي روافیز دي روافیز د چا دشمنان دي صحابه ته کنزل کین او عمر رضی الله عنه لعنت ابو بکر صدیق رضی الله عنه لعنت عثمان رضی الله عنه لعنت د نبی علیہ السلام بیبیانو باندې لعنت نو نعوذ بالله من ذلك دي روافیز وي دویم دی نواسب نواسب اغا دی چی اغا پاہل بیتو لعنتو نوی نعوذ باللہ او ازان تا سوی زمان دا صحابو سر مینہ دا او دا روافظ وی زمان دا اہل بیتو سر مینہ دا پا دی مینی پا آل کی پا صحابو پسی را دی پا دی وی او دا بلوی زمان دا اہل بیتو سر مینہ دا دا نوی ام دا صحابو سر پا دی آل کی پا چا پسی را دی پا دی وی پا اہل بیتو پسی منگ دا دی دوانو ملگری نیو منگ دا دی دوانو
زمن هم د صحابه سره مینا دا او د امینه ایمان غنو او د خپل اخرت کې د خپل نجات ذریعہ غنو الحمدلله على ذلك او هم زمن د اهل بیت سره رضی الله عنهم هم د اغي سره زمن محبت دی الحمدلله او دا محبت مونږه د خپل نجات ذریعہ غنو او د الله د رضا سبب غنو الحمدلله مونږ د دوانو خلاف کسود علی رضی اللہ عنہ خلاف خلق ولاوی بکواس کئی او دی بکواس تا منگ تشبیح ورکو دسپی دا غپا سر او کسود معاوی رضی اللہ عنہ خلاف خلق ولاوی یا دا نور صحابہ خلاف منگ دی تا بکواس وی او دسپی دا غپا سر مشابہت ورکو تشبیح ورکو منگ دا یو طرف تم نئی منگ دا عدل منحج دی الحمدللہ منگ تا اہل الحدیث وی زمان منحج اہل السنة والجماع اہل الحدیث زمان دا عدل منحج دی الحمدللہ من دی کے پارٹی بازیانی نکو پس عابو کے پارٹی بازیانی تبا نکی دی نوزان ساتھی دا ٹولو احترام دا ٹولو چکم دے مینا دا ٹولو قدر نمی پہ احترام خستل سباب دی نبی سر استر کی سنگ لگے دا اللہ بندہ سباب دا اللہ مخیط سنگ پیش کے گی چتا پا دی زڑکی دا صحابی سر بغص ساتھ لے تا پاک جماعتو بس چی اللہ اور دا سرٹیفیکیٹ ورکڑے رضی اللہ عنہ بس بیا پا کی گوتی موہا بے دا مو اجدا دا دا انسانانو پا موتا کی سمر غلطی آنی موتا پوری سیوا دا انبیاؤنا کامل خلق سکنی تیرشن یاد ساتھ سیوا دا انبیاؤنا چا معصوم دی دا گناہونونا بل موتا عالم دے صحابو کم بازی فتوی دے سور کلی چی خطا شوی بھئی پکے خوبا خطا مرلا اللہ سور کئی اجر ورکی تاسو دا مسئلہ یاد کړی مجتہد دی پاغه اجتهادی خطا باندې الله غته اجر ورکی دا زنه دا نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې یو کس مو اجتهاد وکي او په دې اجتهاد کې دی و چې زه حق ته ځان ورسوم خو بس خطا شي یا دلیل مخې ته رانشي یا دلیل شته خو دې پوه نشي په سمجھ کې رانشي په فهم کې دې لپاره شاه ولی الله رحمت الله علیه ام لیکل کړی دی په دې الانصاف کې او دې امام ابن تیمیه رحمت الله علیه په رساله لیکلې ده رفع الملام عن الأئمة أئمة الأعلام أو دغرنجا ابن رشد الحفيد نيو عالم دي نمالكيو غم بكتاب بكتاب كي بدي باندي بحث كلا دي كلا كلا يوم مجتهد اگر كا صحابي وي اگر كا رست تابعين كي كان اتباع التابعين كي كد امامان كي ترشوي اگر كلا كلا بيو مساله كي خطا شي خود قصد زان ني خطا كلا كوشش كي زان حق تو رسول خود دليل رانيش يا دليل وي خود فهم كرانيش خطا شي بدي ما الله وي اجر ور كلا دا پاک خلق دي د پاک خلق په شان کی خبري من لنه دي پکار د خپل ځان اصلاح پکار من کی سمره کمه نه من کی سمره نقصان دي اخیری خبر اخ شیخ عبد السلام رحم الله زمون استاد ریوزل ریاض کې ناس تم سعودي له تل یو مجلس کې ملګری چراغون چې بس به ځان خو پاک غني خو افلانې د سي او افلانې د سي افلانې افلانې وې دا افلانې افلانې ډیر ریاض کې شیخ صاحب او ټول سمې دا خلک بعد پر دې غیبتونه مجلس کې خړې روش و اخیرا کې بس غلې ناس یې مورته چې راځي چې ځانم یاد کو کنه راځي خپلې غلطي نه موای چې په ما کې کومه غلطي ده پتا کې کومه بس ستش په پردي غلطي نه بیا ده زما محترم ورونو په خپل ځان نظر پکار دي والله چې موږ ټول نزيد کمې په من کې ده په ما کې ټول نزيد کمې ده پکار دار چې موږ ځان اصلاح چا چې د ځان اصلاح وکړه دا انسان کامیاب شولو د خپل ځان تزکیه پکار ده قد افلح من تزکا د سوره د جمعې پر ورځ باندې په سوره اعلی کې دا آیت مونته اره جمله استلې کیږي فسبح اسم ربک الاعلى سوره چې یقینا کامیاب شو انسان چې ځان پاک اره جمعه موته ته دایت لستې کیږي په معنی نه پوي قد افلح من تزکا یقینا کامیاب شو هغه انسان چې ځان پاک او راځي چې ځان پاک الله رب العالمین دې مونته د خپل ځان د پاکوالي د تزکیه توفیق راکړي سمره بیماران دي الله رب العالمین دې شفای کامله ورکړي سمره مسلمانان هغه بی روزگار دی اللہ دی اور حلال روزگار ورکی سمرا مسلمانان دی داغی مختلف پریشانی نی دی مالی پریشانی نی جانی پریشانی نی اللہ رب العالمین دی ٹولی ختم کی سمرا اسلامی دنیا دا مسلمانان ملکون دی اللہ رب العالمین دی ٹولی اسلامی ملکون کی امن و امان قائم کی اللہ رب العالمین دی دو کفار و دی اسلام اسلامی ملکون دی دشمنان و آغا سازشون ناکام کی و اللہ رب العالمین دی مسلمانان کی اتحاد و اتفاق پیدا کی صفن برابر کی مشاران و تسکنگیر و تمخ کی صفن کی زیور کی جزاک ملکون